او ځل حدیث درس ته ناست دی او سړی راغی راتلو سره هغه سړي د خلکو په اوږو قدمونه واغېشتل او نیغ امام مالک لراغی او ده ته وی دا درس ته بند کا درس یې پې بند کا وی را پاسه نو پیسه وی را ترغاړه وځه نو ور ترغاړه وی صاحب اجازت راکړه چې دا تندی دې ښکل کړم نو ښکل یې کړ نو مالک صاحب ورته وی ملګري ما خو در باندې لیوني ګمان وکړ چې څوک روغ نه لیونی یو خو د خلکو په اوږو قدمونه واغېشتل او مخکې راغلی او د ترمذي حدیث ته من تخطى رقاب الناس فقد اتخذ جسرا یا جسرا الى جهنم چا چې د خلکو په اوږو قدمونه راواړل نو دوزخ ته ځان له لاره تیاره کړه ولې مسلمان ته ضرر ورسو مجلس په خلکو ګډوډ کټول خلک هغه ته متوجه شي او کبر یې وکړه دا ګناه ده یو خو دا ګناه کړه دویم دې په ما د حدیثو درس بند که دا دې بله بېادبي وکړه او دریم زه دې پاسولم را تر غاړه دې باسلم څه چل شوی دی او په تندي دې ښکل کړم د خدای ساده دا دې څه وکړه هغه سړی ورته وي صاحب دا څلور غلطۍ مې وکړې خو د یو حرس له لاسه وی بیګا مې خوب ولید په خوب کې مې نبي کریم صلی الله علیه وسلم ولید ګڼ شمېر ملګري ورسره دي دې جومات ته تشریف راوړه وی راتلو سره یې تپوس وکړ این مالک ابن انس امام مالک څه شو وی چا ورته وی چې صاحب هغه ستا په ګدۍ ناست دی او درس د حدیث وکړئ وی حضور پاک وفرمایل چې اواز کې وته وی تا ته چا وی چې نبی علیہ السلام دې غواړي وی ته پاسې دې خو ترعد فرائص کدا اولی دې رپېدل چې خدای سبا وایي راته وی نبی علیہ السلام مبارک ځان ته رانږدې کړې او وی را تر غاړه یې باسلې او په دې تندي باندې ښکل کړی او تا ته وی مه یارېږه وی زه چې د خوبه راویښ شم ما وی خدایه کله به هغه سینې له زه خپله سینه ورسوم چې بېګا و پورې دواړو جهانو مبارک سردار خپله سینه مګلې ده او کله به هغه تندي له خپلې شونډې ورسوم چې بېګا پې د دواړو جهانو مبارک سردار خپلې شونډې لګولې دي نو په دې حیرس مې دا کار وکړه چې دا څومره زر وکړم نو ښه به دا غلطۍ مې وکړې اوس وروڼو حضور پاک چې را تر غاړه باسي د دین یو عالم ځان ته را تر غاړه باسي چې ښکلی یو عالم ښکلی هغه ته پته ده چې د مامیشن ده په لاس کې لیکلی دی یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک الله وایي چې کوم قرآن خدای درکړی دی هغه خلکو ته ورسوه او رسول الله مبارک فرمائی ترکت فیکم امرین لن تدبلوا ما تمسکتم بهما دو سیدونه مې درته پریښي دي تر څو چې تاسو په هغې منګولې رګولې ګمراهان کېږئ به نه کتاب الله و سنتي یو د الله کتاب یو د حضور پاک سنت نو د پیغمبر مبارک مشن څه دی قرآن او سنت خلکو ته رسول دا کار چا په لاس کې اخیستی ماله ټول جواب راکې عالمانو چا اخیستی عالمانو کم کار ده چې الله حضور پاک را لېږلی دی او کم مقصد ده چې حضور پاک هجرتونه کړي دي او کم مقصد دی د حضور پاک غاښ مبارک مات شوی دی او کم مقصد ده چې حضور پاک د طائف سفر کړی دی وینو کې شرابور راغلی دی هغه مقصد نن علماو په لاس کې اخیستی دی او خلکو ته یې رسئ عالم ډېر خوش قسمته دی نو حضور پاک عالم ځان ته را تر غاړه باسي ورته پته ده چې زما میشن د لاس کې اخیستی دی زما مقصد دی پوره کوي د امت ته هدایت ذمهداري ده په لاس کې اخیستې ده دا ډېر لوی سعادت دی نو تاسو ټولو ته دا خبره کوم چې په خپلو بچو علمونه وکړئ بچي عالمان کې یو بچی خامخا حافظان او عالمان کې مونږ ټول بچي دنیا ته ورچولی دي چالم دکان خو چې بچی لږ زلمی شي دکان ورته وبس یا بار ملک ته ولیږو یا تجارت ورته شروع کړو د خدای بندګانو په بچو علم وکړي یو بچی د دین عالم کې یو بچی د پیغمبر وارث کې امرو به که به نه مرو
چې ته قبر کې پروت او بچی دلته سودونه کوي او بچی دلته حرام خوري او بچی د رشوتونه اخلي نو لوی تاوان دی د بچیم د استام د الته به د تکوتک نیولي کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته چې د بچی ته د لارتا ښودلې وه او که ته قبر کې پروت یا مور قبر کې پرته یو بچی دلته د قرآن شریف تلاوت کوي بچے حافظ دے قرآن لولی بچے پر رمضان کے قرآن لولی بچے عالم دے دا ترجمہ دا دین خدمت کی مور و پلار تے پا قبر کی دا جنت رناگان خوریوی دا تانا پیدا رہے دا تربیت و نتا کردے پا بچو علم و کے علم عالمان کے یو سوچ دا منگ دا خلق پڑھ کے رازی ادا دے چی پا بچی علم کم ڈوڑے با دا کم دینے کہ ڈاکٹر کم ڈوڑے رے رہا کہ انجینئر کم غٹ تنخواہ باخلی ڈوڑے ڈیرا کہ بارمل تاولی کم ڈیری پیسی باو گٹی کہ دلتا میں والے دکانوں میں ڈیری پیسی باو گٹی دان لبا کورم جوڑ کی دان لبا انگلبم جوڑا کیو پیسی با گٹی او کدی مولا کم او دی حافظ کم ڈوڑے با دا کم دے نہیں دا مولا ستن خی گماندہ کم جی دلتا بلا مدرسین دی کی دی شباز پہ گیڑو تنخام نائی او که تنخواگانی دیم نسونا تنخواگانی دی 4,000 و 5,000 چه غٹ مدرسی لوی شیخ الحدیث نو 8,000 9,000 10,000 دا زمان تنخواگانی دی ما یو ځای کې دا خبره وکړه یو بابا ما ته وی دا د میاشتې مې نه دا د ګنټې تنخواه خو وي د میاشتې وی دا میاشتې 4-5,000 تنخواه ما وی او وی په دې ستاسو گزاره کیږي میں بابا جی پدې کې زمونږ مولیان او حافظان حجونه عمرې کوي ډوډۍ ملاویږي جامه ملاویږي او زمونږ مولیان او حافظان پدې کې حجونه عمرې کوي وی دا څنګه مونږ خو 80,000 تنخواه لو 50,000 تنخواه اخلو او چې میاشت لومبې تاریخ راځي نو بیا را سره پیسې خلاصي او ته پدې کې مونږ حجونه عمرې کوو دا څنګه مې بابا په څنګه نه پیږم یاروی دا زه نه منم څنګه مې بابا جي په څنګه نه پوهېږم نه آخر په 4,000 کې څنګه دې عمرې کوي او ډوډۍ او 400 ته میلاویږي دا څنګه مې کاکا جي په څنګه نه پوهېږم خو زما خبره منې او که مولا بچي له وادو کې او په ډېرې پیسې ولګوي بیا له قرضدارې بشي یا کور ولې جوړوي قیمتي قرضدارې بشي دا منم در سره خو د ضرورياتو ذمهداري خدای غشتې راغه او خدای ورکوي وایي دا څنګه نو مې تا له څه جواب درکړم څنګه څه ته وایي چې داسې روان شو اخوانان نو جیب ته یې ګوتې کړې او 15,000 روپۍ ته یې راوغېستې نو واپس راغی ما ته مولوي صاحب دا خو تا دپاره زما طرف نه هدیه ده مې راکړې نو چې روانېدم مې بابا جي ته اوس یو ټکې بار بار ووایي تا څه وی مې چې دا څنګه مې دا څنګه ستا له جیب نه خدای راوغېستې او مال یې راکړې دغه چل دی دا څنګه شو ستا له کې خدای واچول چې د ملا صاحب له پیسې ورکړم نو ما له خو تا پیسې راکړې ګوره روزي مې د خدای په لاس کې ده روزي چا سره جواب راکې شوق سره داسې نه که نه ما خو یې تاسو د غرونو په منځ کې دونه تیزه چغه به ووهئ چې منګورې ته ورسې ډوډۍ د چا لاس کې ده دقسې دا د عقیدې خبره ده وما من دابة في الارض الا على الله رزقها په دې مخ د ځمکه چې څومره ګردن د مخلوق ګرځي روزي خدای سره ده الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر چاله خدای روزي فراخ کوي چاله تنګي ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين روزي رسان خدای ده نوړې خدای سره پټینه ماشوم مریم تاسو جو ته بیبي مریم وایي زکریا علیہ السلام به کفالت کو او یو وړه کوټګي ولا جوړه کړو او چې کله به زکریا علیہ السلام ته جرنده به واپسې واله او چې بیا براغی جرنده به کولاو کړه ورننه بوت نو هغه ماشوم جینې ته به میوې پرتې وې د اوړي میوې په جمع کې او د جمع په اوړي کې ناشنا نو زکریا علیہ السلام ورته قرآن شریف کې الله فرمایي یا مریم ان لک هذا دا کومې دي هغې څونه په خدای یقین دی دا نه وایي چې زه څه خبرې دا نه وایي چې پیریانو به راوړي
دا نه وای بلکې څه وای قالت هو من عند الله دا د الله د طرف نه دي او ان الله يرزق من يشاء بغیر حساب الله چې وغواړي بې حسابه روزي ورکوي روزي د چا لاس کې ده وایه شوق سره نو چې خدای لاس کې ده او هغه کافر لی ورکوي چې د خدای دشمن دی مشرک لی ورکوي چې د خدای دشمن دی یهودي عیسائی لی ورکوي نو چې د خدای قرآن ته نست دی هغه له به ورکوي که بیا نه ورکوي ډوډۍ د نه ټوله مونږ خلاصه کړه تاسو څو خوړه ټولو تاسو دغه شملې وخوړئ او باټینګڼه مو خوړه او لاوڼې ماوڼې مو خوړئ چرګان ټول مونږ وخوړه غوښې مونږ وخوړئ یقین په خدای وکړه د هر څه په مونږ خدای خوړل چیلي ګډان مونږ وخوړل تاسو خوړل څه رزق خو موږ له خدای پاک راکړه بیګا ما سلطان رالم مولانا فتح العلوم صاحب ډېر لوی تاوان کړی و خدای چې څه چیلې وکړه ګډ وکړه اوښ څه چی حلال کړی بلا هغه غوښې وې او سې سرې کړې وې او سې دا بل شان درې څلور قسمې پخ کړې وې بیا وروسته فواد وی ما سب سامان تیار کړی دی سار بیا بل دی اوس هلته ګاډي له چا راپسې غونډ چیلې پتونان راوړی دې نه خو څه وخوره کنه نو مونږ الحمدلله روزي مونږ له خدای راکړه زمونږ په خدای یقین او په الله ایمان دی او خدای ښه روزي راکوي الحمدلله ښه ډوډۍ مونږ له خدای پاک راکړه ما ته یو ځل یو ډاکټر له تلم داروي لیکل وي دا ګولۍ او په ناره خورئ مې ناره څه ته وایي وی ته ناره نه پېژنې مې نه وی لکه چې په ناره به دا خورې مې کاکاجي ډاکټر صاحب د نهر نه ماله د مړۍ راکا چې ماله ازمه راولي نهر کم کتاب کې ده نه وی سار چې پاسې مې زه چې سار پاسم بیا مګرمي کوم دومره مې خوړلي ناره ماره زما په کتاب کې نشته مونږ مولیان چې ناجوړ یو خفه کېږي ما د خېټې د لاسه ناجوړ دا نورې درته نه وي او زه د په پښتو کې وایم څومره مولیان چې ناجوړی دا به ټول د خېټې د لاسه ناجوړی زه اکثر د خپلو علماو طالبانو ته وایم چې ډاکټر ته لاړ شئ ډاکټر هغه سټسکوپ راوالي در باندې ګرځئ یاره مولوي صاحب ستا خو ما ایکسرې مې وکړه الټراساونډ مې وکړ ټسټونه مې هم درته وکړل تا کې خو څه بیماري نشته وایم ډاکټر غریب دې ستړی کړ د سر نه خپې پورې په بیمارۍ پسې غریب وګرځېد خو پیدا یې نه کړه نو په پښتو کې په لنډه ورته ووایه که نه چې ډاکټر صاحب بېګا مې شی ډېر والی دی رزق مونږ باندې خدای غوړ چیلي ګډان او چرګان ټول مونږ وخوړل او چې خدای راکوي بس مونږ هم پې بریک ورته نه نیسو خورو یې یو ځل مې د الوا صفت وکړو چې الوا راوړې یو پلیټ نو ما باندې هغه ورځو کې ډاکټر الوا بنده کړې وی دا شوګر زیاتوي نو ته دا مه خوره چې الوا یې کېښوده نو ما ویله که راوړه دا الوا وي دا مه خوره تاله نه ده ښه ملګري ماته وي مې دا څه کړې وړې وې چې زه دا الوا یو نوړی به وخورمه شوګر به څونه اوچت کي زما یو درجه دوه به اوچت کي او چې ونه خورم چې دا مې وخوړه شوګر لږ اوچتی چې مې ونه خوړه ټینشن مې پیدا کېږي ټینشن سره شوګر هم اوچتېږي بلډ پریشر هم اوچتېږي دې خوا که د خدای بنده خدای نعمت راکوي او موږ به نه خورو رزق د چا لاس کې ووایه چې د خدای لاس کې دی نو دا به نه وی که په بچي مې علم وکړه ډوډۍ به څوک ورکوي ډوډۍ به خدای ورکوي زما د قسم داسې خلک ما لیدلی دي داسې خلک چې ډېر زیات ما یو دوست دی او زه یو ځل ډوډۍ له بوتلم په پېښور ښار چې بویه تلم زما د مخه هغه د خپل علاقې علما هم راغوښتي هوټل نه یې روټۍ راوړې وه مختلف قسمونه او دا دسترخوان ډک و دا قسم قسم خوراکونه نو ما سره خوا کې کېناست ډېر نیک سړی دی نو چې کېناسته نو مونږ خو هغه نعمتونه خوړل هغه لی په ډونګه کې دا سپینې مخې نه دي دا راوړې دی ورته مخکې کېښوه مې ته دا نه خورې وي دا په ما باندې دې مخو کې نه غوړي شته نه پکې مساله شته او نه پکې مالګه شته هسې یې شوي زما وي دقه خوراک اوهو وی دا خورم یا سبزی راله یا شی غوړي به پکې ني مساله به پکې ني مالګه به پکې ني چې دا مې وخوړه اوس ماله تاوان دی هسپتال ته به مې رسوي ما ګوره مال څومره ډېر دی لیکن خوراک دغه دی
او زمونږ مولیان طالبان چې مدرسو کې کینی خدای شته که پرهیز پکې شته دا خوروان ده او دا لاسونو باندې مرابېږي او په دې ګیرو یې مرابېږي خو درس سره یې خوري الحمدلله. نو خلاصه د خبرې دا چې روزي رزق مال دولت ټول د الله د طرف نه دی دا خدای ورکوي الحمدلله. نو په بچو علم کوئ ګورې دا مطلب نه دی چې د ډوډۍ دپاره په علم وکړې دا نه خو دا سوچ د ذهن نه وباسئ که دا بچی مې ملا که او دا مې عالم که او دا مې حافظ که نو روزي به د کم ځای نه ډوډۍ به د کم ځای نه قسم په خدای د ده د برکت نه به خدای تعالی هم ډوډۍ درکوي. دوه ورونه راغلل مسلمانان شو یو ورور به یې لګیو هغه به ځان نه مزدوري کوله بل ورور رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ناست و حدیث به یې زده کول سار